السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرغور منغ عمره وكلا اور اگے ویڈیو برا سرا پورا گورے زبا خانہ کعبہ تا او خانہ کعبہ نو صفا مروہ تا زو صفا مروہ نو بیا چ کم دین را زو سر بگن جے کو پورا ویڈیو برا سرا گورے کم مرغری چنے وی چینل ترا گری دی نو چینل سبسکرائب کی نو رازے ور روانی گو خانہ کعبہ طرف تا خا مرغور منگا مل پہت گیٹ تا خاموش ورزو حرم ته دنه ورزو او دنه ان شاء الله د خانه کعبه دیدار به باندې کو او تواب بکو د تواب نه بعد به ان شاء الله بیا صفا مروه کو ویډیو برا سره پورا ګوره کوم مرګری چې نوې چینل ته راغلی وي چینل سبسکرایب کې راځي ویډیو برا سره پورا ګوره او حرم ته وردن شو سور روانیو خانه کعبه ته ور مخه مخکیو مرګری را سری دی دا وای دی ما سره مرګری دی کپنې کې را سری دی او دا خانه دا ما سره مرګری دی او درشته مروجه ده مرګرو ته مې زه چې زده عمر بم او دې مرګرو سونه مرګري ما سره په دې یوټیوب چینل کې دي نو دې برا سره زیارت مو کی او دیدار به مو کی د خانه کعبه نو د اوس موږ دنه په حرم کې روان یو او بیت الله شریف ته ان شاء الله ور مخامخ کیو نو دا غي ویډیو به هم سره شیر کو او سونه مرګري نوی چینل ته راغلی دي چینل سبسکرایب کې او ماشاء الله رش خوډیر زیات دی ځکه چې روژه ده او ډیر زیات راشته خو مخامخ کیږو د نګورو تواب ځای کې چې تواب ځای کې رشته یا نشته که رشي خو بیا به برسیږو او که رشنی نو بیا به لاندې انشاءالله تواب کړو دا زمزم اوبه دي دا کتی شي نو که تاسو زمزم څکې نوم را دی موږ به هم ورته یو ګیلاس ګیلاس اوبه څښو یو ګیلاس ګیلاس زمزم به اوبه څښو د هغې نه بعد به تواب له ورځو نو راځی دننه خانه کعبه ته ورلو او تواب هم ملګرو چالو کړو ماشاءالله رش ډیر زیات دی درشتمه روژه ده او ډیر به انتهایي زیات رش دی او موسم هم ډیر زبردست موسم دی سوهانه موسم دی دا کتی شي ماشاءالله ډیر به انتهایي زیات رش دی نو اوس ورځو صفا مروه ده صفا مروه را سره وګورئ هغه صفا مروه ده دا موږ اوس صفا کې روان یو صفا ده لومړی چکر د صفا دی بیا د مروه دی بیا د صفا دی او بیا د مروه دی نو دا به موږ وهو اووه چکر یو دا کتی شی دا موږ دې وخت کې په درېیم چت کې یو په درېیم چت کې دا نرښتې لاندې خو بیخي دښتې کې خو دو ځای نشته لاندې سیډونه یې بند کړي دي موږ درېیم چت ته راختلي یو او درېیم چت کې ماشاءالله ډېر ګڼ تعداد سره خلک راغلي دي عمرې ته دا کتی شی مرګرو ماشاءالله وای لبیک لبیک ناری مزکړي بیت الله کیو منډه کوي خون صفا مروا کیو منډه کوي خون صفا مروا کی لبیک لبیک ناری مزکړي بیت الله کی منډه کوي خون صفا مروا کیو من منډه کوي خون صفا مروا کې ماشاءالله سونه مرګري ویډیو ګوري الله تعالی بیت الله شریف او د مدینې د جانان دیدار نصیب کا روژه ده او روژه کې عمره چې کوم دی نو د حج عمره ثواب لري او الله تعالی دې زموږ د عمره هم قبول کړي او الله تعالی چې کوم مرګري نیراغل الله تعالی دی وته د بیت الله شریف د خانه کعبه او د مدینې منورې د جانان دیدار نصیب کی نو بس مرګرو زمونږ همدا اخیری چکر دی او د دې نه پس به ځو سر به ګنجې کوو نو ویډیو برا سره پوره ګورئ
څنګه چې تاسو ته معلوم دی کلیپ کې یو شارټ تک نو اوس په وردون نوی طرف ته او ویښتیان به کټ کوو. مرګرو بس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مرګرو بس ماشاء اللہ مرګرو ماشاء اللہ بس اللہ تعالیٰ دے بجے ستاسو دیدار نصیب کی اور یہ ہاں ابھی ایسے کرنا ہے صحیح ہے کیا کرنا ہے چپل لینا ہے چپل دے یہ ہے چپل